السلام علیکم بھائی زه فواد بچا موږ به دا یو خبره اوریدلې چې ټیکنالوژي هغه به دنیا ران کوي پریټي مچ هغه کرنټلی دنیا ران کوي خو موږ ته پته نشته اوس ګوره تاسو دا موبایل په لاس کې دی د موبایل دنه او اس چې کوم دی دا انټرنیټ هر شی چې کوم فنکشن کیږي دا د ډیټا سنټر نه فنکشن کیږي د دې نه لاندې غټ غټ کمپیوټر دي او ماشينان دي هارډویر چې دا کوم فزیکل چې یو شی ټچ کولای شي خو په دغه فزیکل هارډویر کې سافټوئر هم موږ چلو زموږ یو باډي دا فزیکل په دې کې دنه بیا زموږ د روح دی دا روح چې کوم دی دا زموږ یو سافټوئر دی او اس ته په من کې دا انسټال شي د بهر یو جدا سیستم دی په خلکو کې دا روح چې کوم دی دا موږ له یو سیستم راکې د په ترو باندې زموږ باډي چې کوم دا هغه چلیږي او په دې باندې موږ دماغ یو شی بل شی دا ټول سیستم زموږ مطلب کله کې یو ساده سای موږ راکړي دغه شان دی په کمپیوټر کې هم یو روح سیستم دی هغه ته ویل کېږي او اس اپریټینګ سیستم دغه اپریټینګ سیستم چې کله انسټال شي دا هغه په ترو باندې ته بیا مطلب دا هغه دماغ چلولای شي مدر بورډ یو شی بل شی رام کنه تاسو یو انالوجي در کوم تاسو پوه شئ اعظم سایبر پښتو د لپاره د چاره موږ تاسو پوه کو ډېر ټیکنیکل نو په دې یو طریقه باندې چې تاسو پوه شئ چې دا شی دی څه شي تاسو دا ویډیو سې وګورئ چې تاسو پوه شئ چې اوس په لاست ویک کې کراود سټرایک یو سایبر سکیورټي یو غټه کمپنی ده او زما په خپل ډیره زیاته خوښه ده ډیره ښه خولي ډیره زبردست کله چې د ایران غسټکنس یو وایرس راغی نو دی یو بل کمپنی و چې د ټول نه مخ کې هغه شی آیډنټیفای کړو نو دی ډیر زیات ایڈوانس کمپنی په دې کې سره شک نشته خو کله چې هم تیو سافټویر راخ کې هغه سافټویر اپډیټ غواړي په دې پاکستان کې دا سافټویر اپډیټ چې دا ډیر زیات نن سبا په پولیټیکل لغه کې ډیر راځي سو کوئی ځای ته دا سافټویر اپډیټ کیږي نو په دې ټیکنالوژي کې هم د قشن دی یو اپډیټ چې دی د راځي سافټویر اپډیټ ته مطلب دا چې دا سافټویر اپډیټ ساتي چې یاره په دې کې سدي نور نقصانات سره راځي چې هغه ته موږ وباسو مطلب مینټیننس ته کنه یو گاډي چلے هغه گاډي خو ستا عمر له خو صحیح نه کنه کله به ټیر پنچر کیږي کله به څوک په راځي دز به وباسي د دروازې نه هغه بچقې ته بیا برابرې باقي اویل چینجز دي سز بکور کې فریج دی هر نمونه شي هغه مینټیننس غواړي د مینټیننس بغیر یو شی نه چلیږي دغه شان دي دا سافټویر چې کمی دي دا هم مینټیننس غواړي دا غیر لپاره دا زموږ سره کوډر چې کم دي دا سافټویر ډیولپر چې کم دي نن سبا خیر ای آی چې کوم دا غره وزید هغه په ترو باندې هم منګه اپډیټ چې کوم دی هغه وته ورس ورولو نو د څه کارو شو چې د کراود سټرایک یو اپډیټ ورشتو او اپډیټ چې کوم دی وس دی وای چې یار دا کم کس چې کوم دی دا غلطی کړی د موږ به دا کس وباسو کمپنی نه خدا کار کوي چې یار یو غلطی او کس وکیا به حکومت کې څوک جډاری کې فایر کیو د کمپنی او عمل کا غشن چلیږي ګوره کله چې هم ته دا اپډیټ ورولې نو دا غینه مخکې یو چینج ریکوست یو کمیټي په کمپنیانو کې ناشته هغه خبره غیده د اپډیټ چې د اپروو کې دا غینه بعد دغه اپډیټ مخکې ډیپلوي کولای شي خدا شی اپروو شي دی هر څه برابر شي دي کمپنی وایي چې نه دا بس یو میسټیک شي دی زموږ تاسو دا ویډیو سې وګورئ چې تاسو پوه شئ چې دا شی دی څه شي کراود سټرایک زموږ سره دی غټ یو غټ انسیډنټ وشو دا یو انسیډنټ دی چې دا یو میسټیکن انسیډنټ دی دا سایبر سکیورټي انسیډنټ نه دا یو اپډیټ میسټیکن دی دته لکه یو ان انټنشن میسټیکس نو کله چې کراود سټرایک یو اپډیټ ډیپلوي کو د خپل ډیټا سنټر نه د ټولو کمزې کې چې کراود سټرایک کراود ولکه یو جمیتا سټرایک یو اٹیک په جمع باندې یو اٹیک یو قسم د یو نوم دی خو د خپل نور مطلب دي اسی اسانه کې په انګلیش کې پوم داسې دی نو دی خپل د کار کړی دی چې د یو ایجنټ چې کوم دی سافټویر دا په هر یو وینډو کې چې کوم دی دا انسټال شوی دی او هغه اتوماتیکلی د ډیټا سنټر سره ټول دا چې دی دا کمیونیکیشن کوي چې ودی کې یو vulnerability دی threats دی سایبر threats سره ازي هغه د ترازی ځکه چې دی ډیټابیس چې کوم دی دلته دا ټول زموږ بشن سایبر سکیورټي پروفیشنل ناسي هغه کوم ځای کې vulnerability سره ازي او ته موږ ډایرکټ سیګنیچر او ته موږ ورخېجو نو چې کله دا ایجنټ چې کوم دی دا سینکیږي اتوماتیکلی نو دا وایي چې او هغه د اپلیکیشن چې دی دا مالیشیس دی کنه فور ایگزامپل فواد بچوس چې هغه بلیک لیست ورشته دي د فینګر پرینټ راځي ورشته دي خو کله اوس په پاکستان کې هر چیرته زی دی په بلیک لیست باندې ډیټابیس د چې کوم ځای ته نوځي د چې نیم ټیګ کوي څه کوي برانی سي چې ته بلیک لیست باندې واپس نشو دي کله اوس بنگلاديش یا د نور ملکونو تر شي هغه ته پته نه لګي وس هغه ته پته اله لګي چې زموږ د ډیټابیس چې کوم دی دا هغه سره هم الته لینکو او کله چې دا په واد بچالته لاړ شو الته سکین کین الته بم پته لګي چې بای دا سړی چې د بلیک لیست شي نو دا قشن دي دا ایجنټ چې کوم دی کله چې پی ډی اف یا د فایل نه د کمپیوټر ته ډاونلوډ کیږي نو هغه ډایرکټ دا ایجنټ چې کوم دی راځي او چې کوي نو تاسو پته ولګی چې کراود سټرایک څومره یو امپورټنت سافټویر دی وې چلو شو د چې کله اپډیټ ورولې کو نو په دې کې د څه کارو شو چې مایکروسافټ تقریبا 8.1 د دې نور هم روان دي خپل د کیلکولیشن کوي دا یو ډیر زر تاسو وسوي دا یو هفته بعد به دا نمبر چینج کیږي 8.1 مایکروسافټ وینډوګان چې کوم انسټال وي هغه ټول چې کوم دی بلیک اوټ شوی هغه کې راځي سکرین اپډیټ دا یو بلو سکرین دی د دې مطلب دا چې یو شی فنکشن کیږي نو ډن نو چې کله هم دغه سکرین اپډیټ په راغی برخت ما شی ډیس فنکشن شو کار وس نه کوي وس یاره یو شی کار نه کوي وس خو خلک وس په ایرپورټ کې دی په دغه کې دي زوس په دغه ټایم په پیرس نه سیمه زو سره وزم وس فلایټ ته وس وکړه د ټولر په دغه کې زما پرسنلی هم وز دا ایکسپیرینس خو زما زو ویکیشن ته مالته زو سره ما پیرس ایرپورټ ته وس منګه بورډینګ پاس سره خو مسلمان سیستم کار نه کوي لکه تا وی کار نه کوي وس زه خو الته خو ورځ او ډی چینجی زه دوه ما پته نشته اما په موبایل کې سو په ویکیشن کې چې کول کوي او زو سره ما یاره شی کار نه کوي خاصه بس په
کمپیوټر کې بیا لګیا مې موبایل کې ما وکړه چې لګ سایبر سکیورټي او انسیډنټ شې ده په ټیم کې ډیر نه و خو دا په یو اس کې د بانک دلته پته نه خو هغه شی بیا موږ ته پته ولګي دا اناونس کو چې دا غشن زمونږ د سیستم چې کوم دی هغه ډاون دی ګوره مالې د بورډینګ پاس کړی بای یو خو د جاز مخې ته یو د جاز شاته نو خامخا د مخې هغه چې خو خاله خو ډیر زبردست سیستم دی اوري نه ته چې کم کلاس خو اشاده نه هم نه غسته خو نه موله نو چې کله راځم نشم نو ما ته وای چارته بو شاده زی مې ولې ما پیسې د مخې لپاره ورکړي دا به حساب کیږي او خامہ وای ما هغه شی چې د انیویزي کې نه مخې ته شرم کارو زی وازنو دنیا شه نور خلک چې کومو دا غوا هر څه کټ ورډ کړو ولې چې هغه سیستم مخکې موږ له یو بورډینګ پاسه او بل بیا موږ له بل لا کو بل چې کوم دی هغه زما په انټرست کې نه و ځکه چې په یو سیټ باندې ما پیسې ورکړي خو انیوی دغه شانتي دنیا شه میلیونو باندې خلک چې کوم دی هغه زما بشانتي او زمانه ورس سچويشن چې کوم دی هغه خلکو شو سیستم ډاون شو وینډوګانو کار نه وړو دغه شانتي ټوټل دومره غټ نقصان شو دلته په ماسچوسیټس کې زموږ سره دلته هسپتالونه چې کوم دی هغه ډاون دي په یو اس کې په نور سټیټونو کې په یورپ کې په نور ملکونو کې په هر یو ځای کې سیستم چې کوم دی ډاون خو د دې نه موږ ته دا پته ولګی دا چې ټیکنالوژي خشه د حد نه سیوا خو کبه دې شی باندې موږ 100% ډیپند شو نو بیا به موږ ته نقصان کیږي نقصان به دا کیږي چې یاره یو شی ډاون شو هر یو بیا ډاون کیږي اوس که زموږ سره میک اپریټینګ سیستم لینکس اپریټینګ سیستم او وینډو اپریټینګ سیستم نو کدا کراود سټرایک چې تاسو انسټال او یا ډاونلوډ کړئ یا اپډیټ کړئ دا به هر یو اپریټینګ سیستم لپاره جدا جدا دا غیر لپاره جدا جدا ډیپلویمنت هغه د یو بل سره انټرکنیکټډ نه نو کوم دغه شان دی یو کس چې دی هغه په دې وینډو خراب کی کدا هغه سره بیک اپ سیستم میک نه هغه میک ته ډایرکټ رول بیک کی یا فیلور هغه ته ویل کی هغه ته وړي نو اوس دې کمپنیه کې د پته ولګی چې سیستم خو یاره ګډوډ ته انډیا خراب کړی او یورپ کې دنیا شامل کړو ځینې ملکونه هغه چې هغه ډیر پیسې نه تاوان کړی نه هغه یو سیستم ډیولپ کړو دا هغه په تر باندې هغه د ډیر زیات غټ نقصان شو اوس چې کوم دی نوري اپریټینګ سیستم د دې سره کوم دی د بیک اپ د دې په کار کړو د دې ډیر پیسې بچ شوی خو هغه وی چې یاره پرې دا سړی دا به موږ بیک اپ څنګه کوو او ایکسترا سیستم د ضرورت دی دا ګوره پای ټی کې دا یو غټ میسټیک دی دا خلک کوي پای ټی کې خلک وایي مړه دا خو یاره په زما سره یو ډیټا سنټر دی او ولې دویم بیا سره کوم یا زموږ سره یو کلسټر زموږ سره دی دا مطلب د سروري مروري دی ولې بل څه ضرورت څه پیدا ده هیڅ چلم نه کیږي چې کله سی چلو شي او ستاسو کمپنۍ خلک سیوا او مطلب کسٹمر سیوا او بیا ستاسو هر سیستم چې کوم دی هغه ډاون پیسې چې کوم دی اته د ریفند اوس ما د میسج شیر د ایرلاین د ماته څنګه تعالی په غلطۍ باندې بل سیټ درکړو او تا پیسې ورکړي کته ریمبرس کړي نو خیر ما د خو ما ملاو شوی نه زه بیا په خپل سیټ نازم بل خو ما نه لګنه خو دا مې ریپلای وکړم چې نه زه په خپل سیټ باندې بیا کې نسره مونږ هغه سیټ کنه هغه پیسې دوباره ول درکاو د څه پته لګی چې اوس په کم ځای کې ناسم ولې چې دوه بورډینګ پاس ورکړي دي چې زما کور والے چې کم دي ټول د موږ جدا جدا بورډینګ پاس راکړي او یو شی او بل شی او سیستم ټول ګډوډ مین وجه دار چې یاره زمونږه سایبر سکیورټي ټیکنالوژي پروفیشنل چې کم دي دا ډیر غټ ضرورت دی د دې په ډیمین راځي ایون کومنګه ارتفیشل انټيليجنس د شي زنه توخیږي دا یو واحد میجر دی دا میجر چې کوم دی دا تاسو مخې ته بوي شي او نور کدنو پس کې سافټویر ډیولپمنٹ او دا شي نه خودي خدا ورسورز چې کوم دی اوس په دې باندې ماټه وایمه دی وای چې یاره دا سیستم چې کوم دی که په کار دی چې دا موږ ته ای آی په ترو باندې کړه وي دا اپډیټ نو دا هیومن ایرر به پکې نه مطلب دا چې دی مخکې یو ټیسټینګ زون ته ورغله او هغه به شی به ټیسټ کړو او بیا به هر څه بر کوالټي چیک هر څه به لکړو او هغه پته به لګیدلو ایرر میسج به خوله او چې دا کار کوي کنه کوي سیستم سره برابر دی خو بس شی به مطلب تغییر به موږ یو انالایزیشن کړو او موږ به ډیټا راوخیو چې کار کوي کنه کوي خو بس هیومن خو بس دا شی خو یو شی ډیپلوي شي چې هم اپروو کړی دی او بلایندلی شی اپروو کړی دی شی شو نو ټیکنالوژي خو ډیر ښه دی او په ټیکنالوژي باندې موږ دومره ډیپند یو چې کله هم د سی یو انسیډنټ وشي او موږ یو اپریټینګ سیستم استعمالو نو بیا زموږ بد حالي په دې ټیم کې ایلن ماسک چې کوم دی هغه ډایرکټ لغاو پوسټ راو کوی ماده ته نه وی یو سیستم مې استعمالوي زه خو به میک باندې یم او زموږ هر څه برابر دي کار کوي نو زموږ سره میک ته لینکس ته او وینډو دا وینډو کې 8.1 میلیون سیستم چې کوم دی هغه ډاون وي خلکو بیا روک بیک خو وای ټایم ولګید د نن ورځې پورې ډلتا چې کوم دی هغه په مخه فلایټونه کینسل کړي دی وای چې کرنټلی چې کوم دی $1 بلین نقصان شو د کمپنیانو دا بر روان دي دا به نور هم سیوا کیږي دا اوس ډیر ارلی سټیج کې موږ روان دي ځکه په یو ټیکنالوژي باندې ټول ډیپندنس چې کوم دی هغه یو قسم غټ نقصان دی اوس تاسو وایي په پاکستان کې خدای مسلمان یو شیم کار نه کوي او موږ خو دغه ټول ناس یو دغه یوزر یو موستلی ډیټا سنټر یا چې کوم دی د بهر ملکونو والا دي پاکستان کې کم وي یی په بشته به کې ډیر کم دي خپل اون ډیټا سنټر چې کوم دي ځکه چې کاسلی هغه بجلی راځي دا ډیر ریسورسز دي هغه ډیر پیسې علي خو سایبر سکیورټي د سی یو فیلډ تاسو بیا ریپیټ کوم ون مور ټایم چې دا به تاسو سره ډیر زیات هیلپ کوي د دې په ترو باندې به تاسو نور هم مخې ته تللی شئ دا د سی یو کریئر دی دا تاسو لایف چینج کوي د دې مطلب دا چې یاره تاسو بس تاسو بډاری کې دا فیلډ وکي او بیا تاسو نه ډاری کې یو غټ هیکر راغی نه اساس هم د سی یو کس راغی چې تاسو پوهیږئ چې یاره د سی دا سیستم چې کوم دی دا ډاون دی چې دا مونږه وسنګ اپلاین کوو زه امید کوم چې تاسو به دې لانګ ویډیو باندې پوه شئ دا ویډیو ما ډیره لپاره کوله چې تاسو زه لوکټي سټپ بای سټپ صحیح پوه کوم چې یاره دا د څه او په دې طریقه باندې چې هغه لوکټي په اسانه باندې تاسو چې تاسو پوه شئ دا CrowdStrike چې دی د دې سدي سي غټ نقصانو $1 بلین
بټکوین پیسې چې کوم دي دا غو وشي او ایلن ماسک بیا میسج وکړو هغه وایي چې یاره بای مال ټول شی ډیلیټ کړی او نو کمپنی دا غټ نقصان شو دنیا شي کمپنی جوس کوم دي اسو هغه وایي موږ به دا شی بس ډیلیټ کوو ولې ته به دا ډیلیټ کې خو دې څه نور غټ نور کمپنیان دي هغه به اوس هغه هم دا میسټیک کیږي شي نو ډیپند on one thing is not a good thing او بکور کې هم په یو کس باندې ډیپند ویني بیا وګورئ هم not good thing